Kalashin Brownie! Hushyar khabardar! The Karachi News Crackers are Tashin Brownie! Baska wa, bajar khabardar de sri musha khwara mashina tiriku qadr mulitun ko taza khabardar de pampu, pampu taliban ta mubaraki war kare da o mubaraki na baadi pudi khabar tingar kare de che di shivi kal ki mung is yo amerikai mo dala sa na de war kare o na wajal shwe de دا چې ول نه د وجل شوی څنګه نه د وجل شوی دا سی صاحب دی نو موږ سره پپو پپو په لین کې دی پپو تاسو به پښتو باندې پوهېږئ ما ته ګوره پښتو به خیره تاسو دي وایي او موږ انشاءالله مطلب اخیستی شو آیا دغه ستاسو امریکایان فوجیان ولې مړه شوي نه دي دا څه وجوهات وو ټانکیو موږ طالبانو ته هم دا مبارکي ورکوو طالبانو نه مننه کوو چې دا وکړه ومنله دا وکړه عملي شوه نو ځکه موږ تلفات نه لرو هدفتیار نو تاسو خو وفرمایل چې مونږ په دې جګړه کې کامیاب یو دا کومه کامیابي ده په دې باندې پوه نه شو یا کبابې کامیابي دا ده چې موږ په دې یو کال کې یو نفر هم تلفات نه لرو نیور نتنګ ګوره پپو یو خبره درته کومه تاسو چې مخکې افغانستان نه نه راتلئ یا وخت کې نه راغلي نه وئ تاسو هم تلفات نه لرېدل نو بیا تاسو تلفات هېرېدئ نو ولې راتلئ بیا یا تنکیو مونږ راغلو چې تروریزم سره مبارزه وکړو او القاعده له منځه یوسو اوس دا خبر ماته وکړه پپو چې دا القاعده ختمه شوې ده او که شته No, nothing. لا نه دا ختمه شوې شته نو دا ستاسو جګړه ولې پای ته ورسېده آی تینک القاعده ډېر تلفات لیدلې دي نور زموږ ګټې نشي چلنج کولی نو پپو دلته سوال پیدا کېږي دغه تېر وختونو کې تاسو ولې طالبانو سره جنګ جګړې ته په موزه کې پراته وئ طالبان د القاعده مرګلی وو نو ځکه موږ ورسره جنګ کوو مانا دا ده چې تاسو ته د افغانانو وژل ارزښت نه لري یعنې مانا دا ده پپو چې تاسو ته افغانانو وینه هېڅ ارزښت نه لري یو بتۍ او یو القاعده ده نو موږ په یون رایټس باندې باور لرو په بشري حقوق باندې باور لرو نو ځکه موږ نه غواړو چې تلفات دی وي دلته خو پپو ورځ په ورځ کسان مړه کېږي او وژنه کېږي او ته لګیا ده مبارکي ورکې وژنه چیرته تلفات چیرته مبارکي چیرته ته دا خبره سره بیلولی نه شې آیب کوین پپو ډېرې خبرې پاتې ډېرې پښتنې پاتې پپو